کوم کوم مینوال ګوري هغه دې دا چینل لایک کی سبسکرایب کی او فالو دې کی او شیر دې کی زی ډیر السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چلو مګری څنګه خی الحمدلله ټیک ټاک کی خیر خیریت ما شاء الله مون خو تاسو دې دکان ته ویزیت وکړو او زما ذاتی ته ور ما شاء الله ډیر زیات خوښ شو دلته خو تاسو ډیر خسته ګولډ ملاویږي مطلب دا دې تاسو ډیر خسته ډیزاینونه ملاویږي نو زمونږ مینوال دی وخت تاسو ګوري تاسو کوم دا سیټونه چې دا پراتی دي کنه دې یو لګ انټروډکشن وکړي لګ معلومات زمونږ مینوال ته ورکړي پلیز چې دا کوم ځای راځي دا څو کیریټس دي مطلب د څنګه جوړیږي کنه بل مون سره جی لکه عموماً گولڈ چکم پیور دے اگر 24 کیرٹ دے مونگ اگین جوڑی گینا بیا مونگ 21 کیرٹ جوڑو اگین کم کار نکو کم چھ سعودی کی ملاوی کم دبئی کی ملاوی گی کم ملیشیا کی ملاوی گی نو اگر مونگ 21 کیرٹ کار کو زمواری سادہ زمواری سر وی اور تسلی بخش وی لیکن اس پاس سعودی والا ویریٹیم پرتا رہا دائیو دے دا 21 کیرٹ دے دام 21 کیرٹ دے بارنے دے اور دیکھے ماسا نو سونا چھ کم پراتی ری دا ما دخپل لاز جوڑ دی جی لکه دې دې دلته تاسو لوکل جوړه وای خپل جوړو په خپل لاس جوړو دې سونه ماشين کار دې سونه پرځي کار دې اس ټول مونږ کوو جی صحیح دی جی او دې کې کوم ملاوت نه مطلب اوریجنل تاسو جوړه وای اوریجنل سری اوریجنل ګولډ دی کنه جی دا اوریجنل ګولډ دی او دا اصل کې ګولډ خود بغیر د ملاوت نه جوړي ګره جی په دې خپل مقدار دی او دا مقدار نه مونږ زیات نه کوو جی ماشاءالله اوس دا وګوره دا ډیر مزیدار تاسو جوړ کړی دا سیټم ډیر خسته دی دا پاس ټول ډیر خسته دی کنه دا ټول دلته تاسو لوکل جوړ کړی دا ټول موږ د خپل جوړ کړی دی کی چې کوم بار نه دی تاسو ته مو خل صحیح دی کی ما سره رینګز وشته صحیح دی او دا اوس موږ نه مال راوخت لري ترکی نه صحیح دا رینګز چې کوم پراتی دی دا رینګز پراتی دی دا ترکی شرینګ دی دا ترکی لراغلی جی جی دا خپل بوټ کړی بار نمبر وړي استنبول نه صحیح دی او دا پیور چاندی نه صحیح دی مورې سره جی ماشاءالله دا ترکیش رنگز دی مینوالو او ډیر خسته ډیزاینونه بکی دی او دا تاسو ګورئ دا دا غزی له تاسو امپورټ کوي دا غزی نه خپل لیک لاره کې کسٹم ټیکس میکس ارس موږ ورکو دا تک تقریبا دا موږ پر ګرام خرڅو 450 روپے ګرام خرڅو خجی بیا سب ډیر لی بیا وسر نور مراد کو صحیح دی جی مطلب تاسو کسٹمران دلته چې راځي نو تاسو یو ته مطلب پخریټ کې اور کوي لکه مطلب تاسو ریټونه مناسب دي کنه جی جی الحمدلله موږ आवाज باندې او تسلی بخش کار دي موږ د دکان تقریبا 40-45 سال جو صحیح دی دکان دی اعتماد باندې چلی جی صحیح دی جی او دا سیټونه چې کوم پراتی دا پاس تاسو دا ماشاءالله ډیر خسته سیټونه دي دا څو نه کیریټس کی دي مطلب دا څومره دي کنه دا 21 کیریټ کی دي او دا 3 تولو کی دي جی دا په 3 تولو کی دي کنه 3 تولو کی جوړ دي سره جون کی دي د غاړې دی او انګوټیم د وسره صحیح دی جی جی صحیح دی جی دیکه خو څه مکسینګ نه دی شوی مطلب ګولډ دی او نور څه شي نه پکې مکس شوی نه دی نه جی مکس نشته بل دیکه عموما د سٹون زیات تر وزن کې ورکی موږ سٹون وزن کې نه ورکو کوم سونه وی خالص وزنی صحیح دی سٹون ځان له وزنی جی صحیح دی جی او دې سیټ ته چې کوم دا ګولډ دی دام خسته سیټونه دي دام مینوالو ته لکه منشن کړئ پلیز دام خسته دی او مزه سیټونه دی بګي او دا دیکه دام لوکل تاسو دلته جوړه وای ټول جوړ کړی دی ماشاءالله نو ډېر خسته جوړ دی خو خیمتونه چې ډېر اوچت شو د سرو کنه ډېر زیات اوچت شو ډېر زیات کیږي جی صحیح ده جی اما خامخ چې کوم پراتی دی دا هډر غټ سیټو نه دی ماشاءالله دا پخانی د دې رواج دی دا پخانه پخانه روان دی تاسو لګ روانې جی دا مینوالو ته لګوخ یو دی ته کټمالوي کټمالو ته وای او جی او دا د دې دغه ډېر پخانه روان دی ها دام دل دل لوکل جوڑا ہوئی تاسو دام سپیشل ملتان کی جوڑی دی جی خا ملتان لدا رازی دے اڈر منگ ورکو گولڈ ورکو صحیح کاریگر اعتماد والی صحیح غم تے دا جوڑ کی جی ماشاءاللہ دا خو مینا والو دا او ریز تاسو تے ریز دے لکم دا بالکل اوریجنل گولڈ دے بالکل بکم لکا سی گولڈ دے ملاوٹ پک دی لکا گولڈ دے ماشاءاللہ او دا چو تولے دے جی چو نہ کیریٹس دے دا 21 کیریٹ دے 21 کیریٹ دا پنج تولو کی دی جی پنج تولو کی دے کنا جی جی او نن زواجی ریټونه څنګه روان دي لکه د مارکیټ اوس نن ریټ ته 224000 224000 اوس ګولډ ریټ تقریبا یو هفته مخکې 205000 205000 ډیر اپ ډاون ډیر زیات کیږي چې خلک د ډالر سره تعلق ساتي ډالر چې چتي ګنو مطلب دا دی حالت پاکستانی روپیه ورځي کنه جی جی بالکل بالکل ماشاءالله دا ډیر خسته سیټ دی هغه بل ان تاسو لګروالي مینوالو ته منشن کړئ پلیز تاسو ترې دا ډیر خسته سیټ دی
او دا مارګری چې دلته دې د دې د 40 سال وشو د دې مشرانو لکه مطلب فیملی بزنس ته دا وګوري ماشاءالله دا ډېر ښه سټ دی منوار دا وګوري ډېر زبردست سټ دی بالکل چې ډېر ښه سټ دی دا وګوري منوار تاسو ته ځکه چې کنټرول ویزر در کوم اکسپلور کوم نه تا کنه دا وګوري چې دا ټول ګول دی مطلب دې یو ډېر زیات کسٹمران هم راځي تاسو به دې ستره تاسو شي جی بل زمون کار ته تسلی بخش ولی کم کس راشي اعتماد ولی وی جی یو رس کار بنوي صحیح دی ولدا لاندې چې کم ماشاءالله دا کم ګول دی کنه دا واړه واړه سټو نه دي کوم بارني ډیزاین ډیر زیات پر دی دا ټول بارانی سټو دا کې راوستا شو دادی دا میډ سعودي دی صحیح دی جی نو ټول زمون د خپل لاس جوړ دی صحیح دی جی دا بلیانی دی صحیح دا کانټی دی جی صحیح دی جی دام دې کې څومره کیریټس کې راځي دا به کمی دام 21 کیریټ مونږ اصل کې د 21 نه کم کار نه کوجی ها دا غي نه کم کار نه کو 21 نه بل چې غي نه کم کار کې نه بیا مزدوری کم وي او هغه شی مونږ کو نه جی صحیح مونږ کار چارج سوی او ویټ پوره وی جی صحیح دی جی او دا لاندې چې کم دی جی دا تاسو لګ مینوالو ته دا رینګز دی جی او دغه د سٹون ولې دی دغه چې کوم د باریک سٹون لګي دا عموما وزن کې ملويږي دا چې د دې کاریګر هغه مزدوری اخلي او بل دا دغه غټ سٹون چې کوم دی دا بغیر ویټ به تاسو نه راځي ماشاءالله دا وګوره مینوال ډېر ښهسته ښهسته سټونه وسی دا ډېر ښهسته جوړ دی دا وګوره مینوال ماشاءالله دا ډېر ښهسته جوړ دی مطلب تاسو دلته ټول ګولډ تاسو سره خرڅیږي کنه جی جی بالکل ګولډ دی او ترکیش رینګ دی صحیح دی تاسو دا خپل اډرس و مینوالو د منشن پیج تاسو دا کوم ځای کې دا شاپ دی مطلب په خاور کې زوم دا پېښور کې دا دکان نمبر 1585 دی اے آر بالمقابل شنیواری مارکیټ اند شهر پېښور او احمد علی جولر پونم دی فرام چترال صحیح دی او جی او خپل موبایل نمبر هم منشن کړئ زوم موبایل نمبر 0300 593 9197 0300 593 9197 صحیح دی او مینوالو ته پیغام ورکوي تاسو بس مونږ چې سونه هغه ځای کې جوړ کړي چې کم ځای کې اعتماد دي جی اصل کې دا سونه خلک د جوړ کړي د خوشحالي بیا دا انسان دی دا مجبوري د وخت خرسي چې خپې سي وږي نو د خزې کې جوړ کړي نو بیا چې خرسي نو خپې سي بوته کوي او کنه د خزې کې نه جوړ کړي نو بیا خرسي بیا خپې سي وته نه کوي جی صحیح دی جی تاسو چې کم مینوال ګوري هغه دې دا چینل لایک کی سبسکرایب کی او فالو دې کی او شیر دې کی جی ډیر مننه عزت نن شي خوشاله شي مهرباني الله تعالی